ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري، ستاسې ورور، ستاسې ملګری او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا اووم کلاس ته. صحیح. نو اګین هغه ځای نه به شروعات اخلو کوم ځای کې م چې ټاپک سټاپ کړی و. صحیح ده دوستانو. نو لکه څنګه تاسو ته ما مخکې کلاس په شپږم کلاس کې تاسو ته ما دا معلومات ډسکس کړي ول، در سره مې شریک کړي ول. نن دې ډسکس ته دې معلوماتو ته راځم. ګوره دوستان، یو بل کرایټیریا چې ده دا مې مخکې هم آی تھنک درته ویلي دي چې یو پروډکټ د ځان دپاره سلیکټ کوي چې په امازون باندې هغه ریسیل کړي، نو کوشش کوه چې هغه پروډکټ اور سایز نه اوسي، ډېر زیات روند نه وي، سایز یې ډېر زیات نه وي. صحیح ده. اور سایز لکه اور سایز سره ته وایم لکه د یو کمرې یو کارپېټ شه، یو هټ کارپېټ اوس هغه ته امازون ته لیسټینګ شو په پلان کې هغه په تا باندې فی راځي. یو المارۍ اوسي ډېر زیات وزن یې زیات وي، داسې نور درنده اوسي په اسانۍ چې سره اوچتېدلی نه شي، یا هم داسې یو فار ایگزامپل یو کمپیوټر ټیبل اوسي، مطلب اور سایز اوسي ډېر زیات ځای نیسي، نو دې پروډکټ نه از ا بګینینګ ته اوایډ شه. صحیح ده. بل به دا پروډکټ چې یو بل پروډکټ ته ګوري باید اور ویټ نه وي، چې خامخا یو پروډکټ سایز ډېر زیات درانه پروډکټ اوسي نو هغه پروډکټس اوایډ کوه، یو سایز یو ویټ وي. بل دوستانو از نیو سیلر چې امازون ته ته راځي کوشش کوئ، ډېر زیات کوشش وکړئ چې داسې پروډکټ مه ریسیل کوئ چې هغه ماتېږي. صحیح ده. لکه شیشې ټایپ ته پروډکټ اوسي. صحیح ده. نو کوشش وکړئ دا پروډکټس مه سیل کوئ په امازون باندې. په اسانۍ کې به فار ایگزامپل یو ځای کې غلطي دستانه امازون ګوره یو پروډکټ د امازون نه غلطي وه، او امازون نه یو پروډکټ په امازون ویر هاوس کې پروډکټ برېک مات شوی وي، نو خامخا امازون تا ته هغه ریټرن پیسې درکوي، نو هغه بیا ډېره لانجمنه موضوع راځي، نو هغه نه به ځان اوایډ کوئ. نو کوشش وکړئ چې کوم بریکیبل پروډکټس دي هغه نه ځان اوایډ کوئ. صحیح ده. یو بریکیبل پروډکټ سي، یو هغه پروډکټ سي کوم چې بیټري خوري، مطلب بیټري ټایپ پروډکټ سي، کوم بیټري خوري هغه پروډکټس ته مه راځئ. صحیح ده. فار ایگزامپل کوم چې برقونه شول، داسې نور پروډکټ شول، یا ګیمونه ټایپس چې کوم بیټریانې خوري نو دې ته مه راځئ. صحیح شه. صحیح ده دوستانو. بل کمپلیکس فیچرز ته وایي. کمپلیکس فیچرز دې ته دوستانو کمپلیکس فیچرز که خبره تو کوم دا داسې پروډکټ سي چې اوس ایمیج یې امازون باندې لیست شوی او داسې خاص هغه ایمیج نه دې تعریف نه کېږي، نو دا کمپلیکس فیچر هغه پروډکټ چې په اسانۍ نه پېژندل کېږي، نو کوشش کوئ داسې پروډکټ ته مه راځئ چې پېژندل کېږي نه او ته په امازون باندې هغه ریسیل کوي، داسې ډیمانډ یې نه وي، دې پروډکټ ته مه راځه. بل ویریشن پروډکټس داسې پروډکټس فار ایگزامپل که ته په امازون باندې شرټې خرڅوئ یا هم داسې شوز خرڅوئ، نو ګوره په شوز کې مختلف سایزونه هم او مختلف رنګونه وي، نو ویریشن پروډکټس ته راتللی شي، هغه بیا ته معلومیږي چې کله ته کیپا کورس وګورې، کیپا په باره کې چې موږ کورس ویلی هلته ته معلومیږي چې یو پروډکټ کوم ویریشن زیات خرڅېږي. فار ایگزامپل راشم په امازون په ویب سایټ باندې یو مثال درکړمه چې ښه معلومات درته وشي. دلته لیکم په امازون ویب سایټ کې هسې یو کیورډ ورکوم، دلته ورکوم زه لیکم چې شرټس فار دا اوس ګوره ما شرټونه را پیدا کړل. اوس که زه په امازون کې دا ټول شرټونه اوپن کړم دلته ګوره دا څو ما اوپن کړل. اوس ګوره دا خو پیک آف 3 دی، دا پیک آف 6 دی، شپږ دانې په یو پیک کې خرڅېږي. زه وایم پیک آف 1 پیدا کړم، ښه دا ده. اوس ګوره دوستانو دا شرټ ده، اوس دې کې تا ته به څنګه معلومېږي چې دې کې دا څو رنګونه دي، یو دوه درې څلور پنځه شپږ تقریبا ډېر زیات دي، نو دې کې به تا ته څنګه پته لګي چې دا سور رنګ زیات خرڅېږي، دا رنګ زیات خرڅېږي، دا زیړ رنګ خرڅېږي، دا سپین رنګ خرڅېږي، یا به دې کې دا کوم سایز ډېر خرڅېږي، سمال میډیم لارج ایکس لارج ډبل ایکس لارج ټال، دومره به سایزونه دې کې به څنګه معلومېږي درته. نو دې پروډکټ ته چې راځي بیا به ته کیپا کورس وګورې هلته بیا درته معلومېږي. صحیح شو دوستانو. نو دې ځای نه هم تاسو ته معلومېږي چې کوم پروډکټس کوم ښه سیل کېږي. صحیح ده. بلکې دې ځای نه به تاسو ویریشن پورې مې خبر کول، یو سایز وایس او یو کلر وایس ویریشن وي. نو ویریشن ټایپ ته چې از نیو سیلر ته راځي کوشش کوم مه راځه، بیا به فار ایگزامپل اوس تا دا شرټونه اخیستي، دا سور رنګ دي اخیستي او په امازون کې دا خرڅېږي، دا رنګ زیات خرڅېږي، نو بیا خو ستا تاوان شو. تاوان خو نه، خو بیا هم تا نه هغه شرټ خرڅېږي، خو هسې ټایم خو دې ضایع شو، انویسټمنټ خو دې پیسې خو دې ونیولې. نو ویریشن پروډکټ ته که راځي نو بیا به ته کیپا کورس زموږ په یوټیوب چینل باندې وګوره، دلته تا ته معلومېږي چې په امازون کې که یو پروډکټ کې ډېرې ویریشن وي نو زه کوم ویریشن پکې زیات خرڅېږي بیا تا ته معلومېږي. بل پیټرن خبره داسې وي چې د یو برانډ یو خپل نشان اوسي، چې فار ایگزامپل هغه برانډ که دا موضوع خیر پیل ته ځي
نو دا یو کیورډ دلته میشن شوی د غواړو دې باره کې معلومات درکړم. ګوره دوستانو دا پیټرن موضوع خو خیر د پرایویټ لیبل دپاره راځي. ښه دوستانو د پیټرن باره کې تاسو ته مې معلومات درکول. ګوره پیټرن چې دا داسې حساب پیټرن خبره کوم چې ګوره د هرې کمپنۍ یو خپل نشان اوسي، یو خپل ډیزاین اوسي. صحیح ده چې یو کمپنۍ یو پروډکټ لانچ کوي او یو خپل سټرکچر وي دا پروډکټ. صحیح چې بیا به دا کوم دا سټرکچر دا کوم ډیزاین دا چې یو کنټري کې ته بزنس کوې نو دا به د هغه کنټري ګورنمنټ سره رجسټر کوي چې ته به ورته وایې چې دا پروډکټ زما نه علاوه دا څوک نشي خرڅوی په یو پلیټفارم باندې یا په یو کامرس کې یا په ای کامرس پلیټفارم باندې. نو دغه دپاره څه وکړي ته یو رجسټریشن وکړي. صحیح ده. نو دا پومه چې کوم برانډ دا ګوره دې ته داسې رجسټریشن ده، د یو ټایګر یو آیکن ده، یو لوګو ده او دلته یې پومه لیکلي. اوس که دا برانډس دا پروډکټ چې کوم د برانډ پروډکټ دي نو دا به خامخا دا د څه نه اخلي د برانډ نه. دا د پیل خبره راځي چې ته کله پرایویټ لیبل لانچ کوې نو ته خپل برانډ جوړوې او ته پومه پې ولیکې او همدا ټایګر هغه یې ورکړي نو دا بیا د دې برانډ نه تا غلا وکړله نو ته به خپل برانډ جوړوې. صحیح ده. همداسې که د نایک دا کوم غټ برانډونه دي د اوس داسې علامه ده او دلته نایک لیکلي دي، اوس دا یو برانډ ده. صحیح ده. که همداسې اډیډاس ده، اډیډاس څه ده ګوره دا 3 ډاټس دي او هلته اډیټر سره لیکلي اټ مین دا د دې برانډ ده. صحیح شه. ګوره چې 1 2 3 داسې ډاټس اوسي. صحیح ده. ګراف په شکل کې او د اډیډاس دا یو برانډ ده. نو دا چې کله ته پرایویټ لیبل کوې نو بیا چې داسې برانډ جوړ نه کړي چې هغه د بل برانډ اوسي او ته خپل په نامه باندې کړي نو داسې ښه نه راځي. پیټنټ دې ته وایي چې مطلب چې ته پرایویټ لیبل کوې او دا د پیټنټ دا رجسټر پروډکټ ته په خپله پرایویټ لیبل دپاره لانچ کړي نو هلته نه کېږي. ته به خپل برانډ جوړوې. که ته د اډیډاس د بل طریقې مصطفی او دا لوګو به چینج کوې صحیح شه یو خپل برانډ په نامه به یو پروډکټ جوړوي. نو دا خبره مې د پیټرن پورې کوله. صحیح ده. نو امید ده په دې دمه پورې درس باندې پوه شوي یاستئ. که کوم ځای پوښتنه لرئ نو ما نه کوشش کوئ همیشه په کمنټ سیکشن کې پوښتنه کوئ. نو تر بلې ویډیو الله حافظ.